زما سوال د مینه څه ده؟ زما سوال د مینه څه ده؟ یو وړه شان مجموعه ده، زه یم فکر دی عنوان دی، پکې لویه فلسفه ده. یا خو ځان پوهول غواړم، یا خو ستا اصلاح کول دي، ستا د ذهن حاتله دا ګندره څه شلول دي. زما سوال د مینه څه ده؟ بس جانان دی ورمان دی که د زلفو لاندې خوب دی، د بڼو په تېره څوکو ځان له زړونه غوڅول دي، که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي، که د سترګو کوهیکاب کې ورکېدل دي، او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رژېدل دي. نه جي دا خو مینه نه ده، نه جي دا خو مینه نه ده، دا خو ژوند سره تړلې څه قصې دي، معاملې دي. که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی، مینه ځان له یو اثر دی. مینه وګوره یعقوب دی، مینه وګوره یوسف دی. دلته مینې ته لږ پام کړه چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بنا سترګې نابینا شي، او تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بنا شي. مینه ژوند، مینه مذهب دی، مینه عقل نه مکتب دی، مینه لویه فلسفه ده. دا د زړونو حادثه ده، که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم. زما یار زما ایمان دی، زما یار زما ایمان دی، زما یار زما سجده ده. د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه، د مینه حسن باندې نه ده، مینه حسن باندې نه ده. که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی، په بلال چې ته مین شې دې کې لویه فلسفه ده. مینه حسن باندې نه ده، که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی، په بلال چې ته مین شو دې کې لویه فلسفه ده. او مینه رب سره اسمان کې دوه په دوه مباحثه ده. مینه په براق کې چې په پښو کې د جانان مې غوړېدلی وزر پروت دی. مینه نیمه شپه کې د خپل یار سره رشته ده. مینه یخ بادونه نه دي، دا د اور یوه لمبه ده. دا چې سرې بسر کې وینې دا په مینه شین جنت دی. غرغنډې چې پې بلیږي او دننه شنه باغونه، دا څه بل څه نه دي. د نمرود د اور قصه ده. مینه څه ده؟ مینه څه ده؟ مینه څه ده؟ دا په ځمکه اسمان نه ده، بس چې ځان درته سینګار کړي، د غنمو یو دانه هم پیغمبر په ځان مین کړي. مینه دومره لیونی شي د غنم په بدله کې جنتونه کړي قربان. مینه ناز، مینه انداز دی، د موسی د جلال راز دی، د عیسی د حکمت نوم دی، د داود د نغمې ساز دی. مینه رنگ دی، مینه شړنګ دی، د خواجه د رباب ټنګ دی. مینه جوړ د لا ثبوت دی، هر کافر د دې ثبوت دی. مینه دومره ړوند احساس دی چې د تور کاړي نه جوړ بوت، په سرې مینې سور کافر ته د هما واړه دنیا نه قدردان پروردګار شي. مینه سریکا، مینه درد دی چې د وینې موج کې راشي، د پارس ظلمت سبا شي او د جهل شپې رڼا شي. یو بیروحه محبت ته ستا شعور کې عقل راشي او وجود دې هم پناه شي. ای زلمیه ستا په مرګ به محبت د ژوند بقا شي، او بس هم دا به محبت وي چې د مرګ را پیدا شي، بس هم دا به محبت وي چې د مرګ را پیدا شي.